어리 서버 놓고 있어 서버. 나야. 너 아무 생각 없지. 오바사 다 숙시하고. 네? 아, 아. 응? دا خو ډېر د کار شی دی خدای پاک مال په لاس را کړی دی څوک دی دا د خانجی روک شوی زوی دی څراغ دینا دا څه لوبې راخستی دي زما لوبې د تاوان نی ګل جانې بس دا یو اخیری دوبه هر څه برابر کیاو خو د خپل زوی هم در سره نشته زما زوی پسې نور خلک زور کوي زما او د خلکو په طریقه کې فرق دی تماشا کوه چې د چا طریقه کامیابیږي او د خانانو د زامن زموږ قرضداري دي زړه مې وایي چې د هر یو خان زوی مې خرڅ کړي ځکه چې دا خانان زموږ د غریبانو بچي په بیه اخلي د خانجی دا زوی خو به زه نقد به سلوم نقد دا ته ولې ژاړې ښځې په ما خفه شه چې غریبه مې ما او معذوره مې ما د پاسه یو پیله چې له پخه که ټول دروز به سره ستړی شوم کېنه وسپارم Thank you.
Tati. Tata su sucla. Tata sa sa kamandaste. Tati. Стасу да ги на приватите тако ляхо ма да смаке наруча така. Хо, декор на вате хор за сенга вапас равалам. Значи, ма то е захбал хор за сенга вапас равалам. Тази, тасу бадах бал лур на черта черта махалеве. Бас. ته زما ده تنده نسه خبره زخو لکه چه ده سین پا غاره تگه ولارم نو دا ولی دا چی؟ دا چا؟ ستا مور ناوی دا هر سه تخپل رور دا پارو که دا چی تاسو ولی دا سیو که جانباز و نرگس آره سب مچیره دا خبره سه زان دا سه گرم لکه چه پخپل جنازه که پخپل ولارم مانه ده دعا لفظونه هیر شوی دهی تاچی تاسو نخو بده دعا لفظونه هیر شوی دهی خوزه ده کور که ده مخام خیرو تو نشه بی ساله ده تاچی نشه بی ساله ده مرادا بچی ماما زما د دوه ورځو اوډور دی جمالی سه وی زما کار وزیر ختم کی هغه به وملتی زما ته ناراضم اوف زما د کنټینیوټی هغه یو ډریس پاتې شو زه هغه راغلم ښه
تم رسن زندگی کی ترسن زندگی پمانا پوئے گئے نا بالکل نا اوزان پوئے رم نگوارا دی جوت نخل کو یو اضافی بوئی جوڑ کرے دے یو نو دا سی رہی رکھے چھے خودکشی گئی ستا خبر ٹھیک تک ہو پہ طبقاتی معاشرے کی چسنگ دے انسان مانے بدلی دخشان دے اسرے چونج بدلی دا ستا جذباتی سوچ دے دا طبقاتی معاشرے انتقام بتے دا جون نا اخلی دا انتقام نا دے جون تک پر پلے پروچ دے بس دا سنجدگیا دے دے خولم باہر روزا دا فطرت دا خوری خوری آوازو نا مورا رازا ہاں؟ رازا کا نام؟ سنجیدہ والی ہے ماما ستاسو دا سنجیدگی زما بالکل نہ لکھوا خا غلیشا دا جون پہ یوا حصہ کی دا سنجیدگی زمام نو خواخه اوس د عمر په دې حصه کې تا سوچ او فکر خام خاوي ته جزا څه ټکی ما ماما تاسو ته تکلیف خو نشته ستاسو میډیسن ما تاسو ته اخلي لزن خیال ساتم زن خیال ساتا سادر خیال ساتا زن سا خود ایو نشتا کباب خوشنا دا کار دا سے دے دے کے بجا سکھ سوزی او یا کباب بلے بلے بٹی رگرانشی ولی شمشاد بیگم دا خان جی طرف تتلو تا غاڑا نیک دی
سبل طریقہ نشی کے دے زما او داغت ارمان دا فیصلہ شوی دا بلے بلے چراغ دینا چتے کے کنا نو ہر سکولے شی زو خو بار سو کم خطب دے او کارو کا کہ شمشاد بیگم پر ازا نزی نو بزورم ولی نا خو چراغ دینا کہ التا دا خان جی اڑان دی شمشاد بیگم انکارو کو او وی وی چیز برخ نغوانم نو بیا بسکو بیا تس مکوا نور کار زما دے بلے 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 خو مام پوئے کا کنا چیز آغا شانو کم تو مالک پوئے کا کتا تا دا شرط مخی تشی چی تا شمشاد بیگم اخلے او کو برخا نستا بس جوابی بلے بلے تزر خبر او کسریا زما استا خو یو خبر دا کنا بلے بلے چی زما استا خبر یو دا نو بیا خو با برخا غوارم دیر خو اس تکی ساسا نکلا اے خانه جی با دیر پاسان رضا شی آغا دا شمشاد بیگم پسر طول سرخور ورکولو تا تیار ده بلے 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 زری در نہ وستے دے اگر تو پونا نخری چگی در نہ ہیر شوری تا لگا غلی شا خزا تا اس لارا شا وی چرتا لارا شا ما ولی زماستا پخور کے دے ناستے حق نیشتا خوا کسوک راغ مداور تما وایا چے ز سس ز پوئے ما تی بی بی او ز شانو بنگڑی والا خدا خبر پریک دا چے دوارا یو بلتا دا سویزر حالو نو وایو نوری چاندی و لالو در پس دیر خف دی ماتوی ورشا او داغی حال را لروڑا اے خانجی دی سنگ دے خاندان در سر سنگ دے